کانال خوشتپه یکی از مهمترین پروژه های انکشافی بسط کشور است. این را ما سند ما 14 ساله بود، 51 سال پیش شده دا بود. اونجا به هزارها هکتار زمین زیر آب میشه و ما انشالله خود به خود کفایی میرسیم. په افغانستان که دا به اولین زلی چه من یو میاری زراعت تزویم. افغانستان د همدې سیند لاري د منځنۍ آسیا له هیوادونو جلا کیږي. د آمو سیند چې هر کال د افغانستان ځمکې لاندې کوي او ځایي اوسیدونکي او د ځمکو خاوندانو ته ستر زیانونه اړوي. دا سیند د پامیر له لوړو څوکو سرچینه اخلي او د اورال بهیرې ته تویږي. هغه سیند چې اوږدوالی یې 2500 کیلومتره اټکل شوی دی. دا آمو سیند له تاجکستان، ازبکستان او ترکمنستان سره د افغانستان ګډه پوله جوړوي. په اوسط ډول د آمو سیند 15.1 میلیارد متر مکعب اوبه ازبکستان ته، 9.6 میلیارد متر مکعب اوبه تاجکستان ته او 1.5 میلیارد متر مکعب اوبه ترکمنستان ته بهیږي. کله کله کښتۍ د ماهیانو د نیولو لپاره د آمو په سیند کې تګ راتګ کوي، لکه دا کښتۍ چې له آمو سیند څخه د ګټې اخیستنې په هڅه کې ده. آمو د هیواد د اوبو له 5 لویو حوزو څخه دی چې د کرنیزو ځمکو په خړوبولو کې مهم رول لوبوي. د دغه سیند نږدې 30% اوبه د افغانستان له واخان، کوکچی او کندوز له سیندونو څخه پوره کیږي. افغانستان تر اوسه نه دی توانېدلی چې د دغه سیند له اوبو څخه په هغه ډول چې په کار ده ګټه واخلي، خو اوس یې د دې کار لپاره مټې رانغاړلي او غواړي چې د 250 کیلومترو په اوږدوالي سره اوږد کانال جوړ کړي. د قوشتېپه کانال د جوړېدو چاري چې ښایي کلونه وخت ونیسي په دریو فازونو کې جوړیږي. زه له خپل تصویر اخیستونکي سره د لومړي فاز د چارو لیدو او د دې کانال د پیل نقطې ته ورځم. په کالدار ولسوالۍ کې د سربند سیمه، هغه ځای چې د قوشتېپه کانال سربند پکې جوړیږي. دا اوبه څنګه دلته کمې دي؟ هلته ډېرې نه وې؟ بیا خو دلته کم معلومېږي، هلته یو ځای سوي دي، یو لاین سوي دي. دا په کلدار ولسوالۍ کې د آمو سیند غاړه ده او د قوشتېپه کانال سربند یا شروع له همدې ځایه ده. دا اوبه له دې سیند نه بلخ، جوزجان او ان د فاریاب ترندخوی پورې رسیږي. د ملي پراختیا شرکت انجینران مختلف کاري ګروپونه لري. دوی هر سهار ناسته او د کارونو په اړه پریکړې کوي. د هیواد په کچه د اوبو لګولو د سترې پروژې د پلي کېدو پریکړې چې ښایي د افغانستان د اقتصادي ستونزو یوه مهمه برخه حل کړي. انجینر صاحب آصف، مسؤلیت خودت بهدر از کیلومتر 29 تا 36 است. در بهار 1400 این پروژه ملی از طرف اداره انکشاف ملی و بررسی گرفته شد. خاک مسیر، مسائل مربوط به زراعت و محیط زیست مورد مطالعه قرار گرفت. بالاخره در بهار 1400 کار عملی از این پروژه شروع شد.
که بعد از یک وقفه کوتاه نظر به تحولات سیاسی کشور مجدداً به تاریخ ده عمل 1401 کار عملی از پروژه دوباره شروع شد. د قشتیپی کانال لومړی فاز دو لاټه لري چې لومړی لاټ یې 30 کیلومتره ده. انجینران او کارګرو تر اوسه د لومړی فاز چارې 25% بشپړې کړي او د پاتې نورو کارونه په چټکۍ سره روان دي. د کار حجم هم زیات ده، هم د کاري وسایلو له لحاظه او هم د کاري ځواک له لحاظه. د ملي پراختیا شرکت د شمیرو پر بنسټ په دغه کانال کې 2600 ماشینونه او سباندې 3000 کارګر په کار بوخت دي. اوس مهال په یو وخت کې د دې کانال په 114 نقطو کې کار روان دی. د مزار شریف اوسیدونکی عبدالبصیر له 13 کلونو راهیسې د لوډر موټر چلوونکی دی. هغه وایي چې په هر حالت کې به د دې کانال چارو ته دوام ورکړي. هغه تر دې ځایه د کارونو د رسولو لپاره ډېرې سختۍ ګاللې. ما اینجا با افتخار آمدیم که باید ای کانال و وطن ما خو چی که در آینده وطن ما سرنوشت ساز است. شکر خدای ما 13 نفر هستیم در فامیل همراه پدر خود زندگی میکنم. انشاءالله از ماشی که از اینجا میگیرم انشاءالله خیلی خوش هستم، خیلی هم خوش هستم. دلته د کارګر و کار آسانه نه ده. د کیندلو په وخت کې په ځینو سیمو کې لزمه کې راوتلی او به کار نور هم ستونزمن کوي. د دغه کانال چارې په وچو دښتو کې پیل شوې او تر دې ځایه په رارسېدو کې کارګر او انجینران له ډېرو ستونزو سره مخ شوي دي. روزای اول سختی ها رو بسیار تیر کردیم. از جمله خاطرات یک روز ما که اینجا آمده بودیم به خاطر توپوگرافی مسیر در کیلومتر 5 اون موقع تقریبا 46 درجه سانتیگراد گرمی هوا بود. صبح ساعت 5 بجا آمده بودیم تا 3 بجا را کار کردیم. 3 بجا که ما حرکت کردیم تقریبا 100 متر را رفتیم موتر ما پنچر شد و آب ما تمام شده بود. نان چاشت هم نخورده بودیم، بسیار خسته و زله بودیم. تلفن کار نمیده، مخابره کار نمیده. در ایدشت اگه بانیم حتما کدام کس تلف میشه. مجبورا ناچارا ما تو پنچر حرکت کردیم. 5 کیلومتر پنچر رفتیم و موتر توتا شده بود. خود ما خود از اینجا از ساحه کشیدیم. روزای بسیار سختی را تیر کردیم، مخصوصا در فصل گرما که در مسیر کانال سرکا وجود نداشت و گرد و خاک بسیار زیاد بود، روزای طوفانی. کارگران، انجینران و موتر چلوونکی ټول له سهاره تر ماښامه کار کوي. دوی اوس د یوې سختې کاري ورځې پای ته نږدې کیږي. که څه هم تیاره د راخورېدو په حال کې ده، خو ځین کارګر لا هم کار کوي تر څو د کانال چارې له ټاکل شوې نیټې وړاندې پای ته ورسیږي. د قشتیپی کانال له ښار څخه لرې موقعیت لري او د مخابراتي شبکو نشتوالی کارګران له ستونزو سره مخ کړي. دغه کارګر هڅه کوي چې له خپلې کورنۍ سره اړیکه ونیسي خو بریالی نه شو. ځینې کارګران باید د تلیفون کولو لپاره ځانونه لوړو ځایونو ته ورسوي. د پاس شټیکو باندې کله هغه تلیفونان کار کوي کله یې نه کوي، دغه مشکل و سره هغه کور سره رابطه ونه شو. زنګ وهلو سره شبکې کار کوي نه کوي، څو ورځو کې زنګ وهي کنځل. نو کوم وخت چې موږ کار سي ډیپټي سي بیا دلته راځو د پاس ساحو کې ګورو ټلیفونان ارتباط نیسو. هغه کله ارتباط ډېر په سختي نیول کېږي، وایه شبکه انتان راوړي کله سره ارتباط ونیول سي کله ونه د دوه درې ورځې کېږي ما خپله کور سره ارتباط نه دی نیولی. دا غټه ستونزه او مشکل دی. د قشتیپی کانال کارګران له بېلابېلو ولایتونو څخه غوره شوي دي. یو شمیر کارګران وایي چې دغه کانال دوی ته د کار کولو زمینه برابره کړې. دوی له یوې خوا د خپلو کورنیو لپاره نفقه پیدا کوي او له بلې خوا د هیواد په پرمختګ کې هم ونډه لري. تقریبا 24 سال میشه که ما کار میکنم در شرکت و در سرکسازی و در چیز کار کردیم. خو کار کانال بسیار سخت است، چون از ساحه دور است، از شار دور است، هر چیز کم رسی میکنه. ایجا کانال جور شوه، یاو جور شوه، می ساحه جور شوه، می ساحه که سبز شوه، یه بسیار یک جای خوشحالی است. ما خیلی خوشحال هستیم، ما از کار خودم راضی هستیم، چون سخت است اما راضی هستیم.
لخار څخه د کانال د لریوالی لامل کارګرانو کانال ته نږدې موقتی سرپناوی جوړ کړي او دلته ژوند کوي. دا یو له هغو سلګونو کارګرانو څخه دی چې د کانال د کیندلو لپاره یې خپلې مټې راپورته کړي او هر ورځ کانال ته د کار کولو لپاره ځي. هغه وایي چې د خپلې کورنۍ لپاره له همدې لارې نفقه پوره کوي. دی اوس کانال ته د تللو لپاره چمتووالی نیسي او د یوې لویې پرمختیایي پروژې د کارونو د ترسره کولو لپاره یوه بله ورځ پیلوي. پروس کال چې کله جمهوریت سکوت شو له هغه لوسه پورې ما دوه میاشتې دلته دینر کې کار کړی. پوره یو کال کې دوه میاشتې ما دا اول کار ده چې شروع کړی یم. دا ډېر پریشان وم، ډېره راکرځولې به مې او خوړلې به مې او روزګار پسې به مې ټلیفونونه کول نه به پیدا کېد. اوس خوشحاله یم. د قشتېپې کانال د کرنیز ځمکو د خړوبولو سربیره په مستقیم ډول د 500 تنو لپاره د کار زمینه برابره کړي. د کانال په شاوخوا کې دوکانونه، نانوایی او نور کوچني کاروبارونه د کانال د چارو له پیل وروسته جوړ شوي دي او تمه کیږي چې د دې کانال له فعالېدو سره به په سیمه کې پانګونه لا زیاته شي. سابق تیخانه میکردیم، امیال اینا می جامدیم، نانوایی را شروع کردیم. نانوایی خوب است دیگه، باز همینجا کاروار هم کم بود. تقشلاقا روزانه هم روزا 4 ساعت 3 ساعت یکان روز 5 ساعت میمونه. اگر دقشلاق کار میکردیم 1-2 ساعت 1-2 ساعت میمون. اینجا خوب است که این موقع دستمایه داریم دیگه. اوسوالی کلدار میشیم در اونجا. اول در اونجا بیکار بودیم، اینجا کار شروع شد. نفرا گفته که اینجا شرکت ها زیاد آمده، از دکان ببر گفت. ما از این خاطر اینجا دکان آوردیم. شکر فضل خدا دکان ما خوب است. این شرکت ها کلش در اینجا میای سودا میخره. یوازې د کانال په لومړي فاز کې له 200 څخه ډیر شرکتونه په کار بوخت دي. یو شمیر کارګران وایي چې د کار د زیاتوالي له امله اړ دي چې شپه ورځ کار وکړي. د ورځې ټایم چې دی د 6:30 بجو د سهار نه شروع کېږي د مازدیګر ته 5:30 پورې، چې په هغې کې د هغې نه بغیر ډوډۍ او لمانځو ټیم دی 9:30 کار کوو او وروسته بیا مازدیګر لمانځونه کوو او ماښام لمانځونه کوو. ډوډۍ خورو بیا په 9:00 بجې شروع کېږي د سهار ته 4:00 بجو پورې، چې نوی ټیم راځي، آپریټران نویږي، پورمینان او انجینران، بیا نو دا د سهار پورې کار کوو. کار له شپې لږ سخت وي، خو بیا هم خپل وطن ته خدمت دی. موږ چې راغلو اول دلته راورسېدو، بیا کانال مو چې ولیدو نو رښتیا خبره چې وي موږ ډېر خوشحاله شو. د شپې کار د ورځې کار موږ ته یو شان شي. دا وطن مو چې ولیده، دا کانال مو ولیده، دا کار مو ولیده، ډېر خوشحاله شو. شرکتونه د کار په جریان او د کانال په کیندلو کې له ډیرو ستونزو سره مخ شوي. هر شرکت له خپل ظرفیت سره سم د کانال په کیندلو کې برخه اخلي او خپل چارې پر مخ وړي. کوم ورځ رالمه نو دلته طوفان و، نو چې ومې کتل ډېر مې زړه بد شو چې دا به څنګه ګزاره کېږي او څنګه به کار کېږي. نو بیا ما د وزیر صاحب اتاش صاحب سره په دې کې ولیدل. هغه راته وویله چې وروره، دا وطن یوازې زما نه دی، ستا هم دی. نو دې خبرې دې ته ودرولم چې واقعي دی ما ته وایي، ولې زه کشر یم نه پوهېږم. نو ورته ودرېدلم، انشاءالله یو مشکل هم نشته. د قشتېپې کانال 225 متره عرض او 1.5 متره ژوروالی لري. د دغه کانال د جوړولو پلان کلونه وړاندې برابر شوی و، خو د بیلابیلو دلایلو له امله یې کار پیل نه شو. او اوس په پام کې ده چې د قشتېپې کانال له داخلي بودیجې څخه جوړ شي. کانال قشتېپه یکی از مهمترین پروژه های انکشافی بسط کشور است که در زمان جمهوریت مرحوم سردار محمد داود خان برنامه ریزی شد
متاسفانه با گذشت تقریبا نیم قرن از این برنامه نظر به مشکلات سیاسی و امنیتی که در کشور وجود داشت این پروژه عملی نشد. این برای ما سند ما 14 ساله بود، 51 سال پیش شده بودم، 51 سال پیش. این امروز که ابتدا شد، شروع شد، سر کار شد بخیر، با عرضی خود رسیده به زمین های ما بیاره میشه، چکر پزد خدا با این صاحب یک ملک و یک درخت و یک کشت زراعت میشم. د اسلامی امارت مسولین او انجینران د اوبو د غستر کانال د جوړولو هدف د 1530000 هکتار ازمکی خړو بول غنی هغه وچ دختی چې خای د اوبو په ورسېدو سره د کرنې په برخه کې د افغانستان د داخلي تولیداتو سطح پورته کړي. تر اوسه د دغو دختو خړو بولو ته هیڅ پاملرنه نه ده شوې. دغه کانال د بلخ لکلدار ولسوالۍ څخه پیلیږي او د حیرتان دولت آباد د جوزجان د اقچې څخه په تیریدو د فاریاب اندخوی ولسوالۍ ته رسیږي چې دواړو خواو ته به زرګونه هکتار ځمکه خړوبه کړي. ظرفیت کانال خوشتیپه 650 متر مکعب در فی ثانیه است و ظرفیت سالانش بیشتر از 9 بیلیون متر مکعب است که قادر است 500 تا 700000 هکتار زمین زراعتی را تحت پوشش خود قرار بده. د همدی ستونزو له امله هر موټر د کانال سیمې ته د تللو توان نه لري. زه اوس له خپل انځور اخیستونکي سره په دې شګلنه سیمه کې بند پاتې یم. یو شمیر انجینران وایي چې د یو معیاري سړک نشتوالی د کانال د چارو پر وړاندې یو لوی خنډ شمیرل کیږي چې د کانال چارې هم له ځنډ سره مخ کوي. یو غیر معیاري سړک چې همیشه د کارګرانو، انجینرانو او شرکتونو لپاره ستونزې رامنځته کوي. مسافر باید په شګلنو دښتو کې ساعتونه مزل وکړي ترسو کانال ته ورسیږي. یکی از مشکلات بادای موسمی است که باعث طوفان ها میشه و انتقال ریگای روان است از یک منطقه به منطقه دیگه. بدون شک این کانال تحت تاثیر از جریان قرار داره و بعض ساحات صعب العبور ساخته بر ما و روزایی که طوفانی می باشه بدون شک 100% کار دیج متوقف است. د مزار شریف حیرتان لوی لاره ده. د قشتیپه کانال د لومړی پاز له 108 کیلومتر څخه تقریبا 30 کیلومتر ساحه تر همدې ځایه رسیږي. د قشتیپه کانال د حیرتان سړک او اوسپنې پټلۍ څخه تیریږي. د ملي پراختیا شرکت په پام کې لري چې په همدې سیمه کې دوه نسبتا لوی پلونه جوړ کړي. دا سړک د قشتیپه کانال ته غځېدلی دی. دغه کانال له زرګونه هکتار ځمکو څخه تیریږي او اوس د کانال په اوږدو کې د ځمکو بیه لوړه شوې ده. ډیری ځایي اوسیدونکي هڅه کوي چې په دې مسیر کې ځمکه واخلي او په راتلونکي کې یې له ګټې برخمن شي. قیمت زمینه زمین کانال تیر شدنی که کمک بالا رفته. تفاوت کده؟ مقصد د جریب یک لک 50000 بالا رفته. د بلخ ولایت د کلدار ولسوالۍ په دښتو کې یو شمېر کروندګر په کرنه بوخت دي او مخکې له دې چې د کانال د جوړېدو چارې پیل شي د خپلو کرنیزو ځمکو څخه یې ښه حاصلات ترلاسه کړي دي. دغه کروندګر د قشتیپه کانال د چارو له پیل څخه خوښ دي او دغه کانال د هیواد په ځان بسیا کېدو کې مهم ګڼي. اینه میگم ما چیلجور زمین دارم سه برادر هستیم. اینه ده جوری بشه کش کردیم دیگه هاش همه ترماندگی است. اینه می آب سولر استفاده می کنیم یه روز یک پیل دو پیل میتونه آب میتونه مقصد یک گزاره است. اینه پخته کش کردیم. اینه حالا پیلان گندم کش کرده هستیم. بخیر انشالله ای آب کانال که آمد ما گفتیم حالا خود زمین ما آب میشه. حالا انشالله آب میتونه رقمی ما خوشحالم هستیم خیلی خوشحال هستیم. تکل شوی چې د دغه کانال په جوړېدو سره د هیواد په دریو ولایتونو کې زرګونه هکتار ځمکه خړوبه او د هیواد د کورنیو تولیداتو د زیاتوالي لپاره زمینه برابره شي. په افغانستان کې دا به اولین ځلی چې موږ یو معیاري زراعت ته ځو. د دې کار دپاره چون که چېرته موږ غواړو چې افغانستان غذایي مسؤلیت پیدا کړي، باید موږ د خپل زراعت اول علمی کو، بیای صنعتی کو، او بیای
تجارتی کو دا درې وړه برنامه د موږ په دغه کمپلکسو کې فعلاً پلان شوی دی. د ملي پراختیا شرکت وایي چې د قشتیپې کانال په جوړېدو سره به د افغانستان کرنه میکانیزه شي او له لږو ځمکو څخه به زیات حاصلات ترلاسه شي. د دې کانال په جوړېدو سره به زرګونه هکتاره کرنیزه ځمکه زراعتي شي. اوس د ملي پراختیا شرکت مسؤلینو ځای ځای ازمایښتي کښت کړی تر څو معلومه کړي چې په سیمه کې څه ډول نباتات ښه وده کوي. تر بل هر چا زیات د مزار اوسیدونکي د قشتیپې کانال په جوړېدو خوښ دي. از او نهر اینجا بیا ما مردم خوش هستیم او ما اینمزه پالی ما میشه. ما مردم یک دیقان کار مردم هستیم، غریب کار مردم هستیم، مالداری هستیم. از طرف شوردپه ما مردم زمین داشتیم، مالداری، کشت، گندم، پخته، جاری، اینمچه دار ما مردم یک دامتکش مردم ترکمن هستیم از طرف ولسوالی شوردپه. در طول افغانستان خل دی تخشال دی لیوال دی پا دی بانده چه زمانگ زمک دا زمکی چه وست شاری دی دا کرنیزی کی گی یعنی زراعتی کی گی او خل تی آسل اخلی یو خبره او بل خبر چه خل دا اوبو خامندان کی گی دلته د مال د پاره د زمکه د پاره د انسانان د پاره اوبه پیدا کیږي نو دا د ډیر ویار زیاده د خوشحالی زیاده. د سوداګرۍ او پانګونې خونوایی د قشتیپې کانال به افغانستان په اقتصادي برخه کې پر ځان بسیا کړي او د وړو غنمو او نورو غلو د وارداتو کچه به کمه شي او دغه محصولات به د هیواد په داخل کې تولیدیږي. افغانستان در حدود 6-6.5 میلیون تن گندم مصرف داره که از همون جمله شان تقریبا در حدود 4 میلیون تن شان در داخل افغانستان تولید میشه و 2.5 میلیون تن سالانه ما از آسیا مرکزی و از قزاقستان و روسیه و ازبکستان گندم و آرد خریداری میکنیم و افغانستان میریم. اگر کانال خوشتیپه جور شوه واقعا زراعت و آبیاری در اوجه به وجود بین در اوجه به هزارها هکتار زمین زیر آب میشه و ما انشالله خود به خودکفایی میرسیم و اینمی 2.5 میلیون دلاری که ما هر سال صادر میکنیم و از افغانستان میکشیم و در داخل افغانستان به مصرف میرسه. د قشتیپې کانال د لومړي فاز پر جوړولو 8 میلیارد افغانۍ لګښت راځي او دا پیسې د هیواد له ملي بودیجې څخه ورکول کیږي خو د دویم او دریم فاز بودیجه به یې د کانونو په ځانګړي ډول د بلخاب کان له پلور څخه ترلاسه شي. د دغه کانال د ټولو دریو فازونو مجموعي لګښت 16 میلیارد افغانۍ اټکل شوی دی. د اول فاز لپاره چې سکه له 8 میلیارد په بودیجه د دولت کې ورته نیول شوی نه ان شاء الله مشکل نه لري، هغه مونږ ته انتقالي کې هغه کې مشکل نه لرو. د یو کال نه وروسته د بلخاب کومه حوزه د زغالو چې د مجموع کې ملي شرکت ته انتقالي کې مونږ آینده برنامه په مجموع کې دغې نه مخکې بیایو. نو تلاش کوو چې په کم قیمت باندې او خپل زغال په جګ قیمت باندې غاکو ان شاء الله دا پروژه په تکمیل کیږي. افغانستان ډیرې سرحدي اوبه لري خو تر اوسه یې ترې هیڅ ګټه نه ده پورته کړې. د اسلامي امارت د معلوماتو پر اساس د قشتیپې کانال په جوړېدو سره به 3 میلیونه جریبه کرنیزه ځمکه خړوبه شي او افغانستان به د غلې دانې په برخه کې ځان بسیاینې ته نږدې شي.